نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله مدینه منورې ته لاړ کنه نو الته کې یو نوجوان صحابي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه غیر چا پیر ډیر تاویدو کله به مخې ته راتو کله به شاته راتو کله به ښي طرف ته کله ګس طرف ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته به داسې کتل نبی علیہ الصلوۃ والسلام روغ ته ویل که څه چل دي تراشه هغه چې راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وویل څه مسله ده کله راته مخې ته راځي ودرېږي کله شاته راځي ودرېږي کله ښي طرف ته کله ګس طرف ته ما ته نیغ نیغ ګوري ولې هغه ورته احبک یا رسول الله د الله پاک پیغمبر زه در سره مینه کوم زه در سره څه کوم مینه در سره کوم ډیره نبی علیہ السلام مینه را سره کوي وی رښتیا سي د خلی خبر د رښتیا مینه کوي نه د الله پاک پیغمبر د زړه نه در سره مینه کوم وی ښا بیا پلار دې څه کار کوي مسلمان دی کو کافر بیا خو کافر دی بیا لاړ شماله د پلار سر راوړه مال د پلار سر راوړه بس دا مضبوط امتحان دی کنه دی لاړ چې پلار دی کافر دی بیا دا سر مال راوړه نوجوان صحابي تورې راويسته یو کړه سي تیدا سي وتمبو تی کله را پرې خدا وی د الله پاک پیغمبر دومره مهلت راکړي چې صرف هغه ته ورسم اوس په ستا په خپو کې سر پروتي منډه کړه چې منډه کړه نبی رسول الله ورته आवाज کوي لکه دی خو راشه دی خو چې راغی موږ په چاپلارانو نو وجنو موږ په چاپلاران نه وجنو خو تاوی زه در سره مینه کوم نه ما چې رښتینی مینه کوي کاسي د خلی مینه ده بیا دغه نوجوان صحابي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس ته ډیر زیات راتو د نبی علیہ السلام خدمت پکاو سورځ تیر شو نبی علیہ السلام دې اونې لیدو چې وې دې د صحابه کرامو ته تاسو کو یاره خلک په زما مجلس ته راتو وس نشته چې چرته تللی دي صحابه کرامو دوی فرمایل وې د الله پاک پیغمبر بیمار دی نه جوړ دی ځکه نشي راته نبی علیہ السلام ښا وې چې پښتني لاړ شو چې تاسو وکړو راځي چې لاړ شو نبی علیہ السلام د صحابه کرامو سره مرګري شو لاړ دا غیلک تاسو لا خو چې دغه نوجوان صحابي څنګه په نبی علیہ السلام نظر ولګید د پجړا شو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته تسلی ورکړه بچي جاړه ما الله به دې جوړ کی ستانه ډیر بیماران دي الله غ جوړ کړي تابم الله خکی سې ولا ورکړه تسلی نو چې کله بیمار لاړ شي نړمبه طریقه دا د چغله بسور کی تسلی بوله ورکړه نبی علیہ السلام ورته تسلی ورکړه بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې سر باندې لاس کې خود چې نبی علیہ السلام ورته تسلی ورکوله دغه نوجوان صحابي ورته وی د الله پاک پیغمبر د دې وجنه نه جاړم چې زب مړ شم د مرګ نه یریږم د الله پاک پیغمبر د دې وجنه نه جاړم ولی جاړي وی د دې وجنه جاړم ما به اوریدل چې په مکه کې یو پیغمبر دی خلک په ډیر ظلمونه کوي خلک وسره ډیر زیاتی کوي ما به چې ارمان چې دا پیغمبر مدینه منورې ته راشي چې زه ډیر خدمت وکم د الله پاک پیغمبره ته مدینه منورې ته رالی خو معلومیږي داسې چې زه دې جدا کېږم زه درنه جدا کېږم ما ستا خدمت ونه کو زه مرم زه په ځان پوهېږم نو دا جاړم په دې باندې چې زما کوم ارمان هغه پوره نه شو ما ستا خدمت ونه کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته تسلی ورکړه بیا ورته په سر لاس کې خود او بیا ورته دعا وکړه الله ته ورته شفا نصیب کړه خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې څنګه دی نوجوان صحابي د خوانه وروت کنه نو چې کم رشتہ داري وغي ته وي معلومیږي داسې چې د الک وفات کیږي داسې معلومیږي خو کوي دې وفات شو ما به خبروي زبې جنازې لرازم بهرحال وخت تیر شو نبی اسلام بیا تاسو کوي راغ نوجوان الک چې دا غسو شو دا الله پاک پیغمبر خو وفات شوی دی او ها ما خو دې ته ویل چې ما به خبروي دې خبر کړي نه راځي چې زو نبی رسول الله سره صحابه کرام مرګري روان شو لاړو نو چې کله رشتہ دارو لورل نبی رسول الله ورته فرمایل ګوره ما تاسو ته ویلیو چې دې وفات شي ما به خبر کړي زه به د جنازه کوم نو تاسو زه نه خبر کړي اغه رشتہ دارو ته د الله پاک پیغمبره مونږ ته فتوا چې کو ته په جنازه وکي الله د مغفرت نصیب کړي ته د بګډیره پیدا ده خدای الله پاک پیغمبر مونږ ته ځکه خبر نکړي چې په دې لار باندې د يهودو کورونه دي نو مونږ وی چې ته جنازې لرازي اسینه چې تا ته يهوديان تکلیف در ورسي نو مونږ وی په جنازه کې زمونږ د دې ملګری پیدا ده زمونږ د دې رشتہ دار پیدا ده خو په نه راتلو کې ستا پیدا ده نه ځکه مونږ ته ونوي نبی رسول الله صحابه کرام ته فرمایل وی راځي چې زو چې لاړ شو نبی رسول الله د دې نوجوان صحابي په قبر ودرې د صحابه کرام ته دعا وکړي نو چې نبی رسول الله لاس مبارک اوچت کړو نو سړي راجیبه دعا وکړه وی الله د دې نوجوان الک سره د قیامت فورز داسې میلاو شه چې دې تا ته خاندي او ته د ته خاندي چې دې تا ته خاندي
خاندي ستاسو نه تاسو کومه چې زه تا ته خاندم او ته ما ته خاندي خو مطلب دا چې دیو بل رضا یو کنه الله چې دې ستانه رضا یو ته ته رضا ایو صحابي وي په دغه وخت کې ما ډیر ارمانو کو چې کاش ته قبر والا په ځای زوي چې د دعا نبی رسول الله ما ته کړې وي دغه په ځای زوي اوس دې نوجوان صحابي څخه خبره کړې وا احبک یا الله پاک پیغمبر ستا سره مینا کو یو خدای نبی رسول الله سره پیدا کړي مینا دا واقع په بل خبره پورې راځي شماته د بیمار پرسي طریقہ